په فاریاب کې خلک د چا له ویرې له کورونو څخه نه وځي. د فاریاب د دولت آباد ولسوالۍ خلکو د چا پر ضد اعتراضونه کړي دي او خلک ولې له سختې ویرې سره مخ دي او په کورونو کې بند ناست دي او لسګونه کسان څنګه نیول شوي او ورک شوي او خلک د بازار پر لور تګ ته ولې زړه نه ښه کوي. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پاتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. سرچینې وایي په فاریاب کې وګړي د اسلامي امارت د واکمنۍ د ځواکونو له ویرې له کورونو څخه نه وځي. سیمه ایزو سرچینو د فاریاب له دولت آباد ولسوالۍ څخه راپور ورکړی چې د نوموړې واکمنۍ د امنیې قومندانۍ پر ضد د وروستیو اعتراضونو له امله وګړي له سختې ویرې سره مخ دي او له کورونو څخه نه وځي. د راپورونو له مخې د یادې واکمنۍ سرتیرو له لاریونونو وروسته لسګونه کسان نیولي او د نیول شوو کسانو برخلیک لا هم ناڅرګند دی. ډیری هټۍ د څلورنۍ یا چهارشنبې پر ورځ تړلې پاتې شوي دي او وګړو د بازار پر لور تګ ته زړه نه دی ښه کړی. لاریونونه د اختر پر دویمه ورځ هله پیل شول چې یو شمېر ځوانانو د دغې واکمنۍ له ځواکونو سره فزیکي نښته وکړه. د کابل ادارې سرتیرو یو شمېر کسان ونیول چې وروسته وګړو د اسلامي امارت د واکمنۍ د امنیې قومندانۍ خلاف اعتراض وکړ او د پخواني مرستیال ولسمشر مارشال عبدالرشید دوستم په پلوۍ یې غږ پورته کړ. سرچینو منلي چې د نوموړې واکمنۍ ځواکونه اوس هم د لاریونوالو د پیژندلو لپاره کور په کور پلټنه کوي او د وګړو ترمنځ د پراخې ویرې چاپیریال خپور شوی دی. د لاریون پر مهال وګړو ژوندی دې وي دوستم نارې وهلې. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.